خاورې کېږم رښتیا په ځان پوهېږم، زه زړېږم اشنا په ځان پوهېږم. هره هیله به مې پاتې په زړګي سي، ارمانونه به مې پاتې په مرګي سي. که خاني وي که غربت وي دا به کېږي، ګزارونه د مرګي په ما به کېږي. که روغ که لیونی یم زه به مرمه، که انسان یم که پیری یم زه به مرمه. نو بیا ولې له اجل نه ناخبر یم، په دنیا پسې روان یم در په در یم. په واړه خبر له ډېرو مرور یم، له غمونو خفګانونو سره سر یم. ستا راکړې زندګۍ باندې راضي یم، په زړه او په سلګۍ باندې راضي یم. زه د هغې زندګۍ لپاره زړه خورم، د قیامت او د شپېلۍ لپاره زړه خورم. ګناهونه مې په سر باندې انبار دي، لکه تیږې سې په غر باندې انبار دي. او د توبې او مغفرت په تمه ناس یم، ستا په در کې د رحمت په تمه ناس یم. ستا له در څخه رحمت غواړم ربه، زه کامیاب درنه جنت غواړم ربه. غزل ته به راسمه. زه سې راغلمه ته بلې خواته لاړې، ما ته رانغللې خپلې خواته لاړې. د یاقوتو زمرودو نه راتېر سوې، لیونیه د خزلې خواته لاړې. او د یاقوتو زمرودو نه راتېر سوې، لیونیه د خزلې خواته لاړې. هر یو لفظ به مې سپکو باندې سپک کړي، که خبرې مې د تلې خواته لاړې. او چې په درد او په خفګان کې را سره وې، غلې غلې مې غزلې خواته لاړې. او د کامیاب خبرې ما اورې مخلوقه، که په زور یې تېرولې خواته لاړې. سوچونه مې مزغو کې راتاویږي سرچپه، سوچونه مې مزغو کې راتاویږي سرچپه. دردونه مې له ما سره ګډېږي سرچپه. او په زړه مې د انبار غمونه څه کوي ساکي، په زړه مې د انبار غمونه څه کوي ساکي. وختونه ستا په بنګو کې تېرېږي سرچپه. او دا ټوله دنیا ځکه تر مطلبه پورې پالم، دا ټوله دنیا ځکه تر مطلبه پورې پالم. دا ټول راته نقشه کې معلومیږي سرچپه. دا ټوله دنیا ځکه تر مطلبه پورې پالم، دا ټول راته نقشه کې معلومیږي سرچپه. چیټي د هوښیارتوب خبرې نه کوم سړیه، قلم په کتابچه باندې چلیږي سرچپه. او کامیاب له خپل ځان نه راکوړی سرچپه، کامیابه دا خو ټولو ته ښکارېږي سرچپه. سر باندې غر وهمه، کلک یم کمر وهمه، په چانې بند نه یمه، هر لنډه غر وهمه. او شیطان په تیږو ولم، په ډانګ نشر وهمه. ستا محبت لپاره دا لوی خطر وهمه، کار د دعوت کومه، د خلکو ور وهمه. کامیاب ظالم نه یمه، د بوت مندر وهمه. یو دانه بل به ویامه. د سترګو په لیدو نه د خراب غوندې یم، عذاب قتل کوي عذاب غوندې یم. جانانه ستا په مینه کې بې حده خوار او زار شوم، د خلکو په نظر کې خو جناب غوندې یم. د دار پړی مې خلکو تر مرۍ پورې راوستی، د وخت په ظالمانو کې حساب غوندې یم. دلې دلې غمونه مې په سر باندې انبار دي، ازغو سره اوسېږمه ګلاب غوندې یم. کامیابه لیونیه لیوني در پسې خاندي، تاسو ویل چې روغ یم بېتاب غوندې یم. د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ 2 بجې وروسته له غرمې ترسره کیږي. د ګډون او معلوماتو لپاره د شمیرې سره اړیکه ونیسئ: 0 شپږ څلوېښت 8 څلوېښت 101. پته: احمدشاه بابا مینه د داود خان څلور لارې 12 بلاک 2 کوڅه د نابغه افغان خصوصي ښوونځی.